شته کنه بس غریبی هوشته هله کدا سکار دیکھا سرجی ډیر زیاده غریب زه تاسو یو خبر کوم سرجی ما کور کې سرجی وړه مور پلر دې سپینګره مور مې نه سرجی دا وخت څنګه دی وایا چې د کله نه دا کار کې خبر ته وکړې چې مونږ به وټ ورکو وا دا خبر نه شو نه یار مونږ رانی راوستي دا کم دغه دغه باره کې تاسو وایي عمران خان حکومت جی تاسو ته خپه تر تاسو د عمران خان حکومت نه السلام علیکم زیم شهاب علی سره د خپل کیمرامین عقیب خان سره یو پیره بیا موجود ما راوړې مو د خمددار فرینک او را سره د خپل مرګره السلام علیکم استاد جی زلمه کنه ما ته مې پرې سر جی په خپل خپل باندې وې ما کنه هم دا فرینک مراوړې د پښتنو سره خو تاسو کوم څه پوری زمونږ یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړئ نو پلیز دا سره سبسکرایب کړئ ډیر زیاته ګرانه دا ډیر زیاته ګرانه د پښتنو سره فرینک کول بهرحال ویډیو فالو کړئ او چینل سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ خامخا او ویډیو سره مخ کې شیر کړئ عادل ته ورور موجود دی د خپل ورزو او د فروټو گاډي هم لګولې دا ور سره چې کم دینو سبزی هم پرته دا سلام علیکم سلام علیکم ورور جان دا راته وای چې خوګن احمد صدا سراج دا فروټو گاډي چې کم د ستا دا او کنا دا دده دا زمونږ مرګره او غریب سره دا دده تو وای کنا چې وخت څنګه تیریږي وا خو د سې دیږي و دې نور ته پراته دی امام خان حکومت دې د لوګي نه خلک مړ کړم ښه نو دا ته وای کنه چې عمران خان به دوباره وټ ورکې او کنه او یا وټ ورکو جی دا خو جی لکه عمران خان مونږ چې وټ ورکې دا ته وای چې د کله نه دا کار کې یار دا خبره ته وکړې چې مونږ به وټ ورکو خبر نه شو کنه یار مونږ به یو بل وټ ورکو ما زګه چې ګنور سنې نو مولا خو له جنازه او جی او نه جی اوټ خو مینیش ته خو اوټ میرا شي زه به اوټ خامه خو دره تو وای کنه چې وخت کم دین نن سبا کم دی خلک وی ډیره گرانی ده کنه و عمران خان ل چې کم دی راتلون کې هغه دوه کال پاتې یا درې کال پاتې مونږ ول اوټ نو ورکو کنه خلک چې کم دی ډیر زیات تنگ دي نو ستاسو خیال لې چې دا خلکو دا خبره چې کم ده صحیح ده او غلطه ده نو صحیح خو زکه خان له خو بجی وټ ورکو دا چې ته ګور زر دی بل خبرو کما دا ما خبره ته جیو منډل سه وخت تیریږي د عمران خان حکومت کې کنه او جی او هر څه 2000 نه ته لکی کنه او دا به سټی ایم دی نو غریبی شتا او کنه تاسو سره خو ونټو جی ډیره زیاته غریبی ده سره زده نه تاسو کوم کنه غریبی شتا کنه بس غریبی هوشته هله کدا سکار دیکھا سرجی ډیر زیاده غریب زه تاسو یو خبر کوم سرجی ما ګور کی سرجی وای مور بلر دې سپینګر مور مې نظر جی دا وخت څنګه دی سرجی دا څه پته سر وړو وړو بچی مو سر دا تاسو به وخت مو واده کړی دې سر مو سر خبر وکا نوجوان سره خبري شروع دي دا راته وای چې 125 موټر سایکل لید سره کنه بایک دي دا خپل لګنه پر دی او جی الحمدلله دي ما سره موټر سایکل تیر ختم شو سر تاسو میولې دي تاسو راته جم مال چاندر غونډه کې دي کې پټرول واجو نه ته ته یو منټ صبر وکا ته یو منټ تعالی راځو ستا ګور ستا دغه کې درد ستا دا راته وای کنه چې دوه نر دي سومره ورځو شپې وخت سومره وته الحمدلله زمونږ 9 سالو دي مال اوس به زیرا کې مرده کې یو منټ صبر یو جون سر مرده کې تیل نیش نظر تاسو د دې ټینګ کې وړه کې وسرو تاسو د دې ټینګ کې وړه کې نه سر کې پیسې را کې دغه د ماما پټرول پمپ دې په کې جون یار یو منټ تعالی تعالی ټیم درکو ما دره ته وای هنر دې سمره ټیم زمان 9 سالو شو جی پوه شو نو سال بیا خو مکمل استاد او جی الحمدلله جی مال اوس نه چلو کې غن سر کور غراته سر ای پتم دي اسپیټال د سر زو ده خبر نه سر جی پروگرام کو زو دي جوان سره خبر کومه دا راته وای کنه چې چل خو بده مکمل دا انجن چې تر اوس پړ کنه نو بیا خو مکمل دا ته پټ کولې شي الحمدلله شکر سر جی دی خو ډېر پیسې غړي سر سب بے روزګار ګرځم سر جی دا څه خبر ده سر دی خو سر جی ډېر سر نه ما خبر سر نه مایک پری دې زینې سم سر دا څه خبر ده خبر کوم ستا په دغه کې درشته طالب مونږ بیل پروګرام وکړو دا راته وایي چې ورځي په څومره پیدا کې الحمدلله بس سجدي تاسو ما په دې خلاص کړو څومره ډېر پکې دې غني چې سر سر دا تا خو مونږه خپل یار مونږ نه دی هغه خپل لایب
صرف غوږ کې دی جی. عمران خان لکه مونږ مولانا صاحب له موږ ورکو لکه د دې خبره بالکل ټیک ده. نه نه عمران خان له نه ورکو. عمران خان له نه ورکو. نه نه عمران خان له نه ورکو. تاج غوړی چې کوم هغه بچا ډیران تم نه اړول او غم نن پسوړ ګران دی. بالکل بالکل صحیح خبر ده جی, صحیح خبر ده. نه جی نه نه زما خبر زمونږ ډیره غریبی ده جی, ډیره زیاته غریبی ده زمونږ. دی چې کوم دی دی وی غریبیم ده کنه, او الین کې داغي باوجود هم دی وی چې مونږ عمران خان لوټ ورکو. په عمران خان کې چې کوم دی د تبسخکاری زکه دی وی چې مونږ لوټ ورکو. به دې څه کار دی کنه چې دا لکان دی دیو د کرکټ شوقیان دی زکه وی زما دا به نه زم چې دا به کم سړی زي او زيده سارته ولې نسم. ما خبر ده وکي دې زه خبره کوم. زمونږ جی ډیره زیاته غریبی ده. اوجره کې دوه درې گاډي ولاړ دي نو کرای دې دوه درې غریبې ژوند دی روږی داسې ژوند دی یار. ته خپل سوچ وکړه یار, داسې ژوند دی ها یار. مونږ به تاسو وایو جی زما سر ارسو خو سر سر سیخ کباب مټن کباب سر چیکن کڑھائی سخو بده خوخی خوراک کنه کور کې به مور ته بیبی کنه یا می چیر دا شیز مننه خوخدار علی ما دا پتہ رہ سر جی گدن سر دا دے رنگ نہ پتہ لگی دومر خولے رنگ جی سر جی دی ٹک سر تے بینڈے او سبزی خو سر تے جی سبزی سر سر جی سڑے داسی سر سر تا سو گورے سر دا دے رنگ تو گورے بالکل سر. یو منٹ یو منٹ نرا تو آیا دو وی گنا جی دے سبزی خوری زیادہ تر سبزی کو جی بندے خو خوراک دے کنا خوری کنا د تم پتہ دا نو چرتا دے کور کی ڈیمانڈ کڑے دے چیرن میں سبزی تزڑ نے کی نن والا دا شیرا نہ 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 سر جی مون خو جی سر داسی ڈیمانڈ سر وہ خود تعالی یقینو کہ سر جی روڈ میں جو پیرا میں داسی ڈیمانڈ کڑو سر جی وہ پیرا میں داسی ڈیمانڈ کڑو خبر تو کو کی جائے گا سر دو چھپڑے مخ کے دو روز تو سر سر داسی پتھر لتے سر تپوس کے سر یومن والے رکھ دل اور زما خبر نہیں دار تو وے ستاس خوختی زما خو ار څه خو دی چې څوک سره زما رور دی استاد جی زما رور دی درته مې وی میله کې شروع کیږي دا رور دی کنه جوړو ابای خدای را ته وای کنه چې څه کاروبار کې یرا وس سر جی خوش ته شه ګرځي خوش ته ما ته تاسو کوم کنه څه کاروبار کې یار اوس خود سی سر جی نہ کئی کنا کاروبار نہ کئی کنا سر جی لکھوندا کہ سر خبر تو وکی نہ کئی کنا سر جی عمران خان حکومت تے سر جی دے کاروبار کم دے سر جی اعظم دا گٹ کاروبار ہر سے خرسی گی ہر سے سڑے کاروبار سر دا ہو سر جی زما خبر تو وکی جے سر نہ سر زما خبر تو کوئی نہیں سر زما خبر تا سر دو گور سونا گٹ کاروبار دے خپل کاروبار دے 500 روپے دے 2 روپے خپل کاروبار خپل کنا ستا سے کاروبار پختے سر بنگلی یا گڑ گڑ سر محلو نہیں یا سر دا غریب جونی بدری نوکران گرزی سر بس دے دا غریب جون گاڑی لگا زما سر جی دا اس خبر ہاں تو دے خبر تے نہ پرے دل ابو ورشما تارا دو دا ستا دی نہ نہ دد دی دا دی تو سر دل تسکی اس زرا لم دا غدا غنا گپ شپ لو لرا ہاں وا سر جی یو چھ کم نے سر دا ای کار نے کہ یو دے گپ شپ لرا جی سر لگا دا کم